السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملگرو زخ پلا مسروپا میم دیو روزو کی انتہائی بل دیو واتس اپو تزماد امرا وقت امرا سرنیس ترش زدی طرف تراشما اول اورنگا قاری بشیر احمد سے پا وحوالی سر تفصیل چلی گی نوما التم کلیپونو کی تفصیل کڑا وشی چون کی دا قاری سب سر زمان ملاقات نرے شوی نورت زور غلائی البته دومره ده چې د آغازی د علماء او زما سره رابطه شته ده راځي راته ما مخکې موضاعت کړه او کلیپونو کې چې کم چې رقاري د هغوی والد سه محترم او هغه لوی سړی او لوی ولی الله او د علما دیوبند سره تعلق زمونږ د کابیرو د هغې توثیق کړی دی وکړي هر چې اوسنی قاري بشیر صاحب دی نو ما ته دومره معلومات د دغه علاقې علما راکوي وخت په وخت راځي مثلا د دوی چې څومره شاخونه دي څومره مریدان دي هلته په هغه علاقې کې مکمل رمضان مبارک په اخر جمعه کې قضا عمری کی مستقل دغل دویم نمبر په مستقل دغل دی په پابندۍ سره عرس کی دریم نمبر مستقل دغل دی که تاسو کتلی یو زمونږ په خیبر پختونخوا کې دیوبندیان سیرت النبی صلی الله علیه وسلم مجالس هر وخت کې الحمدلله خو چې کم موجوده مروجه جشن عید میلاد النبی دی چې بریلیانو شعار دی خصوصي هغه دغل دی کی خا بیا چې سلورم نمبر تاسو کې قاری بشیر احمد صاحب وګورئ اوس شفیق دی د هغه کسانو کې دی د چرسدی والا شفیق برلی چې د علماء دیوبند تکفیر کوي په ښکاره الفاظ واضح الفاظو کې هلته قاری بشیر صاحب ناست د هغوی په سټیج باندې ویډیوګانو کې شتهدی د هغوی په میلادونو کې یا د پشاور کم سرکانی مرکانی دلی دی بریلیان د هغوی چې سره صریح الفاظو کې د علماء دیوبند تکفیر کوي قاري صاحب د دیو په مجلسونو کې همدلته ناسي د هغوی په دغه میلادونو کې کم نه چې د علماء دیوبند باندې د کفر ټاپې لګیږي نو ځکه ځان ته دیوبند وم یقینا د دې سړي په خوا باندې منورزم پاتې شو چې هغه مجلسونو ته ورتګ چې راغ ځینې علماء دیوبند باندې د کفر ګولۍ ورېږي دغه سوان نه پیره کیږي خیال استو محال استو جنون پنځم نمبر کې تاسو ګورئ زمونږ د علماء دیوبند مزارات ستر قاسم ننوتی رحمه الله د شیخ الهند د ټولو قبرو ساده قبرونه جوړ دي سنت طریقه باندې دغسې کې تاسو ګورئ زمونږ د شیخ عبدالحق صاحب رحمه الله د حقانی شیخ او محتمیم صاحب د هغوی قبر هم تاسو هلته کتلی الحمدلله ټولو قبرو هغه د سنتو موافق قاري بشیر صاحب دلی چې کوم مزار جوړ کړی دی د خپل باباجي صاحب رحمه الله هغې هلته ګمبت ور باندې را پاسه شترې پخ کړی دی د هغې په جواز ادمي جواز کې خبره نه کوو ځکه رحنا به په نس باندې دغه سیزونو کې راوهل لازم دي بے شپږم که تاسو ګورئ پیر سباق کې چې کوم جلسې کېږي ردی چې کوم سټیج سیکرټری دی د کټر بریلی دی سوچه بریلی دی دغسې اووم نمبر کم نادخوانان چې راځي دا ټول په ټولو بریلیان دي کم مقررین چې راځي په دې کې هغه کسان راځي چې اکثر پکې بریلیان دي نو زمونږ دغه اشکالات که څوک قاري بشیر صاحب سره زمونږ ملاقات کولی شي یا مونږ تر دې هغه راکولی شي چې مونږ د دې سیزون نه بیزاره یو دا تا ته چا غلط فهمي در کړې ده غلط بیانۍ درته کړې خو زه به نن ووایم کلی عام به ووایم چې ما ته غلط معلومات رارسېدلي او دغه په بنیاد ما ویلو چې قاري بشیر صاحب سره دې خبرو او دغسې بعضې نورې خبرې د دې وجې نه زه هغه دیوبندۍ نه ګڼم دغومره الفاظ مې ویلي دي چې دا د بریلیانو اعمال دي بدعي اعمال دي دا د علماء دیوبند سره تعلق نه ساتي زمونږ په توجهاتو کې ذمه دارو حضراتو دې تردید کړی دی دې ته بدعت ویلي دي که زمونږ تسلی یو ځل بیا کولی شي انشاءالله مونږ ورته حاضر یو دې کې رزت خبره هم نشته رهدی کنځلو خبره هم نشته رهی او په خپله زمونږ مزاج داسې نه دی چې مونږ دې ته ورسو دې کې بعضې ملګري غري وي شیخ ادریس صاحب دامت برکات یا نور زمونږ کابر دلته ورځي نو زه دې ملګرو ته وایم چې شیخ ادریس صاحب پروس کل وضاحت وکړو زمونږ کانفرنس کې زما چا ته ورتللو دا مقصد نه وي زه د هغوی تایید کوم شیخ صاحب ویډیو په نوجوانانه پیج باندې ټول کتی شي شیخ صاحب وضاحت وکړو په کلاو الفاظو کې زما مسلک عقیده نظریې د علما دیوبند ده چاته چې ورځم هغه بدین نیت باندې نور زم چې هغه تایید کوم زما عقیده نظریې د علما دیوبند ده او مونږ ته اشاره وکړه دیو چې کوم کار کوي زما دغه سره تعلق دی بل چا سره مې تعلق نشته رهی نو د دې باوجود کې سره دا قسمه چې پلان کې ورته ځي پلان کې ورته ځي نو داسې رقم اخلو خلکو به جنت کې اوسېږي ځان ته تسلي ورکوي یقینا نه به په دنیا کې دغسې فایده ورکړي او نه به د قیمت پورې فایده ورکړي زه بیا یو ځل ټولو ملګرو ته وایم چې کله چا دل ازاري به دغې سره شوي زه ته معذرت کوم خو حق بیانول یقینا چې هغه زمونږ خپل حق ګڼو یو سړی په خپل بدن باندې ګولۍ خوړلو ته تیار دی خپل ملګرو شهادتونو ته تیار دی دې ټولو سیزونو ته تیار دی نو یقینا د چا په کنځلو سره د چا په بدو ردو ویلو سره هغه خپل موقف نشي سره وروسته کېدی سیوا د دې نه چې دیو زمونږ تسلي وکړي په دې سره
بیا په گروپونو کې باسونه کول یو راوستل بل هغه دی نه کوي قاري بشیر صاحب سره دی وو ټایم والی زه به ورتلته ورسم انشاءالله 3 اگست نه پس هلته زما دوه مناظرې دي په 3 اگست هغې نه پس پورته زه ورسم ما ترې تسلي راکړي په دې سیزونو دا کوم واته چې ما بیان کړه دې سره نور هم دي خو دا واته ما اوس دې وخت کې بیان کړه نور ما ته تسلي راکولی شي انشاءالله زه ورته ورځم زمونږ دغه شکوک شبهات دې ختم کړي انشاءالله مونږ به خپلې خبرې نه روسته شو مونږ کې ضد نشترې مونږ کې عناد نشترې زمونږ مقصد همیشه د حق سربلندي ده د حق چتوالی دی د باطل مغلوب کول دي الله رب العالمین دې مونږ ټولو مسلمانانو ټولو ملګرو ته حق ملګرتیا نصیب کړي او الله دې مونږ ته حق د چتولو د حق د دفاع کولو توفیق راکی و دا باطل دا تایید نا دا باطل دا ملگرتیا نا دا غیر مضبوط ولون دی اللہ رب العالمین مونگا پا زرگون و میرون لری و ساتی اللہ دی دا علماء دیوبند پا نقش قدم بانی مونگ تا دا تلو توفیق راکی و اللہ دی پا صحیح طریقی سر صرف بنوم دیوبندیت نا چه کم دا علماء دیوبند مسلک قید نظریات تی چه باقی بندی کلک پا کلک مونگا و سی کو یقیرن کمیابی طلب تلار شو اللہم ارن الحق حق ورزقنا اتباع و ارن الباطل باطل ورزقنا اجتنابا ما ملگرو تدا وضاحت تو کرا دینا پس باید چه بل ملگره ما تا سخت اسم کلیب دی باره کی ونه کی زما دغه کلیب دی پا دی موضوع هر پی اخیر وگنی که سوک زیاد دینا پس هم دا چاشا وقتی نو قاری بشیر سیب سر دی زما ملاقاتو کی ست ریخی سر ایزا ورطا تیاری بزاکم اللہ